سلام وخت مو بخیر لا شمشاد څخه د لاسو بجود وساته خبري ټولګي ته راغلی نن پنځشنبه د مرغومي یاد جدي 22 او د جنوري 12 نیټه ده په دې خبري ټولګي کې مده هوا سینو نړۍ له مهمو مسایلو خبرو اسلامي همکاریو سازمان د اسلامي امارت د ورستي اقداماتو په تړاو باندې غونډه تر سره کړې ده په دغه موضوع د بحث لرو د بحث لپاره سره سیاسي کارپو هغه لې زمان استانی زیده لدوی سره په دغه موضوع په تړاو باندې بحث لرو سانی زید صاحب ستړي مشي بخیر راغلی باسته سلامت اوسه زنده اوسه خوشاله چې تاسو سره او تاسو لیدونکو سره ډیر مننه استانی زید صاحب راځو باس بلدی پهل کوچی په داسې اساسو شرایطو کې چې په افغانستان کې د خزو زده کړې همدارنګه په اداراتو کې د خزو پر کار کولو باندې بندیز لګول شوی دی دغه ډول غونډې چې تر سره کیږي څومره ګټورې دي غونډې خو به ګټورې منته موږ او تاسو په وطن کې یو پخوانی متل لرو وایي کنز خو هر څه وایي که ملا فاروق یې ومني د موږ د افغانستان حقیقت اوس په دې کې ده چې ټول اسلامي هیوادونه و 50 هیوادونه د نړۍ ټول هیوادونه تقریبا 8 بلیونه جامعه جهانی ټول په یوه نظر دي او د طالبانو په تحریک کې یوه کوچنۍ ډله ده چې هغوی په یو بل نظر ځان د ټول دنیا نظر د هغوی په نظر باندې هیڅ ده نو دغه په خاطر داسې نړیوال خصوص اسلامي ټولنه اوس یو کنفرانس لري په جده کې او هغوی هم یو تعداد نمایندګان افغانستان ته راولېږل په دغو کارو کې چې طالبان یې په خصوص د ښځو په مقابل کې په دې چې د دوی حکومت غیر دی چې د ښځو په ازادي باندې تحریم د ښځو په تعلیم تحریم د ښځو په کار تحریم د دغومره تحریماتو او تعذیراتو نه دوی بل هیڅ کار نه ده ښودلی چې دوی د خپل حاکمیت تقریبا توجیه وکړي یا نړیوالو ته وښیي چې دوی په اوضا باندې مسلط دي هره ورځ یا هر هفته راولاړېږي یو بل تعذیرات یې چې ښځې باید دا ونه کړي باید هغه ونه کړي نو مشکل دغلته ده چې حقیقت خو ټوله دنیا ته روښانه ده منتها دوی ته نه ده روښانه بله استانی زید صاحب تاسو هم ورته اشاره وکړله چې ډېری نیوکې په اسلامي امارت باندې په همدغه برخه کې دي چې د ښځو زده کړو باندې بندیز لګېدلی دی هغه که ښوونځي دي که پوهنتونونه دي همدارنګه په اداراتو کې د ښځو پر کار باندې بندیز لګېدلی اوس چې دغه غونډه رابلل کېږي د اسلامي هیوادونو لخوا اوس به څومره د اسلامي امارت په دریځ کې بدلون راولي ځکه تر دې وړاندې هم داسې ډېرې غونډې ترسره شوې دي خو تر دې دمه کوم کار نه دی ترسره شوی بیا هم که لنډ ځواب یا غزما مخکینی متل ده اما که واقعیت دای دغومره سرزوري باندې په دغونه لجبازي باندې پخپله د خپل ځان ته قبر کینی په دې چې په هر یوه دغه تعذیراتو باندې دوی د یوه ملت د افغانستان د ملت یوه بله برخه پخپل مخالفت کوي دوی هر ورځ ځان ته مخالفین زیات پیدا کوي په دغه اعمالو باندې چې هغه کې نه د جامعې خلق خیرسته نه د ولس خیرسته په دې کې له هغه ورځې چې دوی دغه تعذیرات وضع کړي دي او ښځې له کاره بندې کړي دي موږ وینو په کوڅو په بازارو کې په افغانستان کې بې وزله ښځې ګدایي ته غونه زیاتې سوې دي نو طالبانو ته حتی د هغسې ښځو چې هغه بې وزله دي خپل کور ته د اولادو مخې ته باید په دسترخوان یو مړۍ ډوډۍ کېږدي هغه غیرت نه ورته ښکاري اما دا غیرت ورته ښکاري چې یو ښځه د راسې په پوهنتون کې د تعلیم کې تحصیل دي وکړي هغه د انجینره سي ډاکټره سي جامعې ته د خیر ورسي د نارینه و ترمنځ د لکه خور ورور غوندې مثمر کارونه وکړي هغه دوی ته بد ښکاري چې یوه ښځه په کامل استقلال سره په خپل حقوقي او مدني حقوقو نه په ګټه اخیستلو سره یو موثره عضو د جامعې هغه دوی ته بد ښکاري اما دا چې خپله خورې خپله لورې په بازار کې ګدایي ته راوتلې ده د دې په خاطر چې دوی کار پرې بند کړی فرصت پرې بند کړی تعلیم یې پرې بند کړی حتی نور موسسو سره کومکونه چې د ښځو لپاره دي هغه هم پرې بند کړي دي نو نه پوهېږم چې دلته په دې کې دا که د غیرت په ترازو وګڼو څه رقم ده که د اسلامیت په ترازو وګڼو څه رقم ده په هیڅ معیار او په هیڅ مقیاس او په هیڅ
توجیه باندې نه جوړیږي. بله ستنځي سیب ولی هر ډول دا ډول غونډې جوړیږي، خبرګونونه خودل کیږي، همدارنګه اسلامي امارات څخه غوښتنه کیږي، ولی عمل پرې نه کیږي؟ سره له دې چې تاسو هم اشاره ورته وکړله په دغه کړنو باندې چې په وروستیو کې دغه بندیزونه زیات شوي دي، خپل اسلامي امارات ته هم ډیر زیان پیښیدونکی دی، هغه د حکومت په سطحه باندې ولې دغه غونډې پایله نه ورکوي؟ په نړیواله سطحه باندې دغه غونډې ډیرې جوړې شولې. خبر هم غلطه ده چې وایي ناپو غونه په بل نه کوي، څه په ځانه کوي. اوس موږ وینو چې په ایران او په پاکستان کې نور پوهنتونونه حاضر دي چې همدغه د افغانستان ښځې نجونې لاړې سي هلته تحصیل وکړي. دغه ملي سرمایه ده چې افغانستان یې له لاسه ورکوي. هغه د موږ پوهې ښځې ډاکترانې انجینرانې پوهانې عالمانې هغه ځي هلته تحصیل کوي، بیا په همغو جامعو کې هغه جامعې آبادي. مګر د طالبانو پر راتګ سره ولیدل چې تقریبا 1 میلیون افغانان په اولو 1-2 میاشتو کې له افغانستان ووتل. هغه ټوله سرمایه دوی پخپله لاسه ورکړله، نو د هغه په خاطر ده چې دوی د ملک د آبادي لپاره نه دي راغلي. په عمل کې کوي ادا خو هر څوک کوي، اما په عمل کې هغه ورځې چې دوی راغلي افغانستان څخه یوازې دغه بشري منابع او لاسه ورکول په نظر کې ونیسو، اوس په دونه وخت کې له 1 میلیون زیات افغانان له خاورې وتلي. هغه هم داسې افغانان چې د استعداد خاوند دي، د پوهې خاوند دي، د علم خاوندان وو، او په هغه باندې د افغانستان د نظام یوه برخه مخې ته تلله. نو ځکه مشکل همدغلته ده چې اوس فرض که دوی هغسې خلک د کار په تعین کړي دي، لکه فرض که همدغه اوس چې دغه ډېره ترخه پېښه ستاسو اشاره ورته وکړه د خارجه وزارت مخ ته چې له 20 نه زیات خلک مړه سو زخمیان سول، دوی د استخباراتو په راز کې داسې خلک مقرر کړي دي چې هغه په طور د مثال باندې ملایان دي. د ملایي په کوم فصل کې دوی د استخباراتو تعلیم او تحصیل کړی دي. دوی وخت چې کار یو به استعداد خلکو ته وسپاري، مثلا د لوړو تحصیلاتو وزیر صاحب وایي چې علم مباح ده. وخت چې د قرآن اولین آیت نازل سوی چې علم ټول انسان ته ویل سوی ده، علم الانسان ما یعلم، دا د قرآن ټکی ده. او دوی راجکسی په علم باندې هغه شی چې خدای په اولین وحی کې حضرت رسول اکرم ته هغه نازل کړی ده، د هغه په رد کې وایي چې علم مباح ده. یا وایي چې علم دنیایی ده و علم نه پوهېږم دا ده و هغه ده. علم دنیایی نه سي کېدلی، علم علم ده. همدغه شی چې دوی دنیایي ورته وایي، دغه علمونه ټول مسلمانانو جوړ کړي دي. الجبر هم اصطلاح د مسلمانانو ده، هم علم د مسلمانانو ده. طب هم علم د مسلمانانو ده، حتی غربي دنیا کې د طب لپاره اصطلاح دوی نه لري. کیمیا الکمی چې ورته وایي په همدغه رقم باندې لوګاریتم یا الخوارزمي له نوم نه چې اخیستل سوی. موږ یو تعداد زیات دغه علوم چې دوی هغوی ته غربي وایي بیګانه یې بولي، هغه اصل د اسلامي تمدن علمونه دي. دوی په هغه باندې دغونه علم نه لري، دغونه له تاریخ نه خبر نه دي چې دغه خپل اسلامي میراث پردی ګڼي او د سد جوړوي او خپل ملت له هغه نه محروم ساتي او هغه مباح ګڼي. دغه مباح په کوم آیت د قرآن کې نازل شوی ده؟ بله ستنځي صاحب، اوس دغه نیوکې او همدارنګه غوښتنې چې د اسلامي امارت څخه شوي دي، تازه هم دا د اسلامي همکارۍ او سازمان غوښتنې دي، وړاندې هم شوي دي، اوس که دغه غوښتنې نه منل کیږي، زیان یې څومره دوی ته واقع کیدلی شي؟ زیان د افغانستان ملت ته واقع کیږي. په اول ورځ باندې چې تقریبا 14 میاشتې مخکې طالبانو د ښځې د حکومت له ادارې او له کارونه وویستلې، په هغه وخت کې یو تخمین وسو چې د الجزیره په یو راپور کې ده چې افغانستان ته 1 بلیون ډالره تاوان ورسېده. چې تاسې یو بااستعداده کدر د جامعې واخلئ، ټول په کور کې کینوئ. په نورو دنیا کې خلک کوشش کوي چې د بیکارانو تعداد کم کړي،
خلق په کار واچي په دې چې خپل کار حاصل نه جامعه مخته دي په افغانستان کې داسې حکومت راغلی ده چې هغه هر بانه جوړي چې خلق بیکاره کې خلق بې تعلیمه کې خلق بې علمه کې خلق په کور کې کېني دا رقم نه منطق په دنیا کې شته نه دا رقم ارزیابي په دنیا کې شته او نه په دې رقم باندې خلکو جامعه چېرته مخته بولې ده بله. دوی د غرب د ټکنالوژي او د علم مخالفت کوي بیا په جیبو کې تلیفونونه همغسې چلانه دي په همغه غربي ټکنالوژي باندې کار کوي په همغه غربي ټکنالوژي یې جنګ وکړه په همغه غربي ټکنالوژي باندې په موټرو کې اخوا دا خوا ګرځي دغلته چې یو تناقض په عمل او ادعا کې ده یعنې دغه ادعا وایي چې دوی کوي چې هر څه شته د شریعت جامه و راغوندي دغه له ناپوهي نه یې کوي په دې کې له ناپوهي نه یې نه کوي له ریا او له تظاهر نه یې کوي نو که د غرب علم پوهه دغونه بد وي نو دوی به دا خپل تلیفونونه هم ایسته واچوي موټرونه هم ایسته واچوي دا کلشنیکوف او دغه نور نه څه استفاده کوي خپله دې جوړ کړي اوس په افغانستان کې د موږ پیسه له خارج راځي پاسپورت مو له خارج راځي د هېڅ شي د جوړېدلو استعداد نه لرو ټول خارج جوړوي او بیا د هغه لپاره دوی نه غواړي چې خپل افغانستان ولس د افغانستان ځوانان د افغانستان نوی نسل همغه تعلیم او تحصیل زده کړي چې په خپل افغانستان کې دغه شیان تولید کړي د هغه په خاطر باندې ده چې د دوی ټول کړه او اعمالو تر منځ دومره تناقض ده چې په هیڅ منطق باندې نه جوړیږي بل ستانځي صاحب اسلامي امارت د نړۍ د غوښتنو د اندېښنو په ځواب کې ویلي دي چې دوی په دغه برخه کې د یوې مناسبې تګلارې په جوړولو باندې کار کوي دغه تګلاره څه کېدلی شي آیا دومره امکان لري چې دغه تګلاره دې دومره اوږده شي ځکه ډېره موده وشوله چې د نجونو ښوونځي تړلي دي پوهنتونونه همدارنګه وتړل شول اوس نوي په اداراتو کې د ښځو پر کار باندې بندیز ولګېدو دوی وایي موږ په تګلاره باندې کار کوو دغه تګلاره څه کېدلی شي لازمه ده چې دومره دې ته وخت ورکړ شي دومره دې وځنډېږي دغه په خپله ادعا د دوی چې دوی وایي چې موږ ته تاسې وخت راکوي چې موږ تګلاره جوړه کړو کاله تېر شول دغه په خپله ثابتوي چې د دوی د تګلار نه وزده نو چې د تګلار نه وزده ولې هغسې مذهبونه یا بکې مقامونه تصرف کړل ځانونه د کار په راست کې مقرر کړل او د هغو کار استعداد نه درلوده د حکومت کار داسې کار نه ده چې تاسې یو پلا حکومت نیسئ بیا پس له هغه زده کوي اوله سړی یو استعداد زده کوي یو علم زده کوي یو تجربه زده کوي په یو کار باندې یو څه شی باندې پوهیږي پس له هغه بیا د هغه امتحان ورکوي ازموینه ورکوي چې خلک پوه شي چې اوس د دغه کار د کولو استعداد او لیاقت لري بیا نو هغه کار هغه وخت ورسپارل کیږي مثلا که یو موټروان چې هیڅ موټر یې نه ایزده او راسې د یو سرویس موټر په چلو باندې کښېني وایي زه تاسې یو چېرته رسومه او خلک پوښتنه وکړي چې ته لایسنس لرې وایي نه نه لرم تجربه لرې نه لرم موټر اشترینګ پیژنې وایي نه پیژنم نو داسې خو نه کېږي چې تاسې راسې د موټر په جلو باندې کښېني او د موټر چلول مو هم نه ویزده بیا نو ټول مسافرین معطل کوي چې تاسې یو کال یو نیم کال دوه کاله معطل اوسئ تر هغه پورې چې ما موټر زده کړي بیا به نو زه موټر چلوم بیا به تاسې خپل د سرمنزل مقصود ته رسوم خبره راغلته چې د طالبانو جهاد به یې زده و حکومت کول یې نه وزده اداره یې نه وزده استعداد یې نه درلوده راغلل د داسې کارو په راست کې ځانونه ونیول چې د هغه یو ټکې باندې هم نه پوهېدله اوس د هغه په خاطر داسې د دوی د ناپوهي او د دوی د بې استعدادي په خاطر باندې ټول افغانستان د دوی ګرو پاتې ده د هغه په خاطر چې د موږ خویندې اوس ګدایي کوي د موږ پوهان او تعلیم یافته خلک موږ له هېواد نه تښتي او پردي هېوادونه ابادوي افغانستان همسې ورانو ویجاړ پاتې ده مشکل دغلته ده چې یو څوک چې یو کار لپاره تاسې چې لمونځ هم کوئ یو څوک په امامت انتخابوئ د هغه باید لمونځ خپله زده وي چې تاسو ته لمونځ درکړي د دې ملایانو به لمونځ زده وي کاشکې موږ ته لمونځ راکړی وی اما نه د حکومت کار نه ده زده مشکل دغلته ده چې ملایان باید په مدرسه کې په مکتب کې په پوهنتون کې دوی هغه راغلي سیاست مخکې نیولی سیاست هم نه ده زده او اوس چې د پوهنتونونو مکتبونه دي هغه لپاره څوک هغه یې وتړل په دې چې دوی خو هلته نو درس نسي ورکولی په دې چې دوی راغلل د سیاست لارې ونیوله نو د هغه په خاطر تعلیمي موسسې تړي
او راځي په حکومت کې او په حکومت کې کار ترشوار ده همدغه د نن پیښه یو مثال ده په دغه رقم لسوه پیښونه دي پیښې دي چې د دوی د آدم د تجربې او د دوی د آدم د استعداد نمایندګي کوي لکول ملت څلوېښت میلیونه ملت یرغمل نیولی ده متاسفانه هغه هم د شریعت په نامه چې دا له بده بدتره ده بله ستانځي سه بوس دغه غونډه چې جوړه شوې ده دوی اسلامي امارت استازو ته پکې د ګډون لپاره بلنه نه ورکړي فکر نه کوي کله چې د اسلامي امارت استازي په دې کې ګډون ونه لري او به د نړۍ هیوادونه د دوی څخه اندېښنې او همدارنګ غوښتنې ولري دغه غوښتنې که په مستقیمه توګه باندې شوې وای خو او کنه دا چې دوی ګډون نه لري او هلته دوی کینی د یو حکومت یا د یو هیواد په تړاو باندې دوی هلته غوښتنې کوي مستقیم که چیرې دوی غوښتل شوې څومره به مهمه وه نه طالبانو نه دغه غوښتنې د افغانستان ملت وکړې دوی سترګې په پټې کړې د اسلامي نړۍ لویو پوهانو په شالازهر د پوهنتون علماو په دې باندې وکړل دوی نه دا غوښتنې وکړلې چې مکتبونه او مدرسې مه تړئ دوی په هغه سترګې پټې کړې غربي دنیا ورته وویلې هغه خو دوی په کفر نیسي نو د هغه په خاطر که د غربي دنیا که د ملګرو ملتو د هغو موسسو غوښتنې پردۍ ګڼلې دغه اسلامي نړۍ خو د موږ خپله ده اوس دغه ملانو سره چې موږ بحث کوو همغه قرآن چې زه وایم هغه قرآن دوی هم وایي متاسفانه وخت چې د استدلال وخت راسي په یو ټکي د قرآن دوی استدلال کوي منډې وهي یو حدیث ته په حدیث کې داسې شیان وایي چې هغه هېڅ د قرآن له ټکي سره په مغایرت کې واقع کېږي نو نړیوالو خو دا دوه کاله له طالبانو دغه غوښتنې وکړلې ټول په دغه هیله دي دوی فقط هم دغه وایي چې موږ د علم مخالف نه یو موږ مکتبونه دایمي نه تړو تنها تر امر ثانی پورې پاتې دي نو د دوی امر ثانی پورې به ټول افغانستان د دوی ګیروګانو یرغمل پاتې نو له دوی نه غوښتنه سوې وه دوی هغه شرایط یو قدم هم نه د ملګرو ملتو غوښتنو ته دوی یو قدم ور وړاندې سوي دي چې هغو سره جوړ وکړي او نه د اسلامي ټولنې خواته په اسلامي ټولنه کې هیڅ هیواد نشته چې هغه سم معیارونه دي او د هغوی لپاره د منلو وړ په دې یوویشتمه پیړۍ کې لکه هغه کارونه چې طالبان کوي بله ستانځي صاحب دلته اصله موضوع څه ده ځکه غوښتنې کېږي دوی یادونه کوي چې اسلامي اصول او هغه شریعت په چوکاټ کې چې دی دوی به نجونو ته یا مثلا ښځو ته د کار اجازه ورکوي د زده کړو اجازه به ورته ورکول کېږي همدغه د اسلامي اصولو نه مراتول دی او که نه نورې خبرې هم کېدلی شي چې هغه دې د خلکو پټې وسي دوی خپل حکومت اعلان کړی دی چې دا یو اسلامي عمارت ده اما وخت چې د دوی کړوړو ته خلک ګوري هغه کې اسلامیت نسته که اسلام د اسلام د شریعت معیار او محور قرآنی او که هغه د حضرت رسول اکرم سنتی په هغه کې په هیڅ ځای کې تاسې نه وینئ چې هغلته د تعلیم ښځو ته جایز ونه ګڼل سي یا د علم ته څوک وایي چې دا مباح ده مشکل دغلته ده چې دوی ځان ته یو شریعت لري او دغه شریعت د قرآن د شریعت مغایر واقع کیږي په دې معنا چې د دې په خاطر څوک داسې فکر ونه کړي چې زه خو نه پګړۍ لرم او نه مې دستار او نه مې ږیره شته او فکر وکړي چې دا له کومه راپیدا سو د قرآن د الاحزاب د سورې شپږ درسم آیت کې خدای تعالی وایي چې هغه څه چې خدای او رسول تاسې ته جایز ګڼلی دي د هغه په منلو یا منلو کې تاس انسانان اختیار نه لري یعنی هغه شی چې خدای حلال ګڼلی دي هغه حلال دی او که خدای حرام ګڼلی هغه حرام دی دوی راځي له خپل ځانه مغایر د خدای د امر موږ خلکو ته ډیر شیان حرام کوي یا مباح کوي علم و مباح دا د قرآن په کوم آیت کې دی یا د نور شیانو چې دوی کوي فرض که ښځې وایي ستر نه لري په دغه ښځو باندې موږ څه چادرین پرې واغوستلې نقابونه یې پرې واغوستلې حجابونه یې پرې واغوستلې بیا هم وایي حجاب لا نه لري نو دغه نه پاتې چې یو بوجۍ یو خلطه کې واچوي نو د هغه په خاطر دغه ښځې دوی ژوندۍ مړې کړي دي په دې حساب باندې دغه شی کې نه د قرآن امر شته پکې نه دغه حجاب په دغه تعریف څه وایي قرآن دغه ویلی ده
په قران کې واضح راغلی دی. بیا به هم زه ادرس ورکړم، هغو څوک چې غواړي تحقیق وکړي، څه فکرونه کوي، چې دا زه له خپل ځانه وایم. په دې چې کله د طالبان نمایندګان دغه ادعاوې کوي، په سوره نور کې درسم او یو درسم آیت امر کوي نارینه و ته اول، ښځو ته وروسته، چې تاسې د خپلو سترګو ستر وساتئ، یعنی یو بل ته مه ګورئ. دغه په خپله ښیي چې که نارینه او ښځو ته ویل شوي چې تاسې د خپلو سترګو ستر وساتئ او یو بل ته مه ګورئ، دغه معنا لري چې ښځې او نارینه مختلط ژوند کوي. د اسلام په تاریخ کې په جنګ کې په سوله کې ښځې او نارینه سره یو وو. اوس طالبان راځي چې نه، وایي موږ ښځې نه سره جلا کوو. دا خو نه په قرآن کې شته نه په سنت کې شته. وخت چې په اسلام په تاریخ کې موږ وګورو چې یوه ښځه د جمعې په خطبه کې ولاړې په حضرت عمر باندې انتقاد کوي، نو ښځو خو یو ځای لمونځ کوو. وخت چې موږ ته ویل شوي دي چې په لمانځه کې د نارینه په اول هغه کې صف کې درېږي، ښځې د پروستي صف کې درېږي، نو دا خو معنا نه لري د دې چې ښځې نارینه سره جلا دي. حتما نر او ښځینه په یو مسجد کې، په یو تالار کې، په یو ځای کې لمونځ کوو، نو د هغه په خاطر دغه عوامل ورته راغلي دي چې په د ښځو د نارینه و جلاوالی نشته. اما طالبان راځي له خپله، لکه چې ما بیا اشاره وکړه، د قرآن د امر مخالف دوی له خپل ځانه یو شی حرام ګڼي او یو شی حلال ګڼي چې هغه له قرآن سره مغایرت لري، دغه اجازه دوی نه لري د قرآن په د شریعت له مخې. او دا که د دیوبند په شریعت کې په هغه باندې بیا زه نه پوهېږم. بلې ستانیزی صاحب، تیر کال ډسمبر په 19 باندې هم د اسلامي همکاریو سازمان یوه داسې غونډه درلودله، هلته د بهرنیو چارو وزیر یادونه کړې وه چې دوی د اسلامي هیوادونو هغه کومې اندېښنې چې دي هغې ته ځواب ویونکي دي، هغه به مني. اوس له هغې ورځې را دې خوا، سره له دې چې هغه غوښتنې چې هغه وخت اسلامي همکاریو سازمان یې غوښتنه کړې وه هغه پر ځای پاتې دي، لا نور بندیزونه چې په ښځو همدارنګه په نجونو باندې لګېدلي دي، د دې د حل غوښتنه یې کړې ده. دا څومره د دې ښکارندویینه کوي چې اسلامي امارت په خپلو کړو ژمنو باندې عمل نه دی کړی؟ دا په خپل یاد اخی چې یا طالبان صلاحیت نه لري او یا درواغ وایي او یا هم دواړه. که دوی په تیر کال کې دغه اسلامي همکاریو غونډې ته دغه وعده ورکړي چې موږ دا د تاسو غوښتنو ته لبیک وایو، مثبت جواب وایو، اما له هغه وخته تر اوسه خو دوی په مخالف طرف روان دي. دوی خو خلک که هغه وخت تعلیم تحصیل ته نه پرېږدي، اوس یې کار ته نه پرېږدي، که هغه وخت کار ته نه پرېږدي، اوس له کور وتلو ته نه پرېږدي، ټولې ګدایګرې کړلې. نو د هغه په خاطر په وعده به کوي، په وعدې کې د دوی هېڅ خبره نه ده. همدغه د تعلیم و تربیې د مکتبو د خلاصېدلو وعدې که لس ځلې نه یا اقل ناته نه ځلې مختلفو مقامو د طالبانو ویلي دي چې موږ دغه کار کوو، اما نه کوي. په عمل کې په مخالف جهت کې روان دي. د هغه خاطر دوی د نړیوالو او د اسلامي همکاري کنفرانس اعضاو ته خپل د رښتیا ویلو اعتبار کاملا لاس ورکړی ده. داسې دوی هغه کنفرانس نه دی غواړي، نه دی غوښتلي، دغه پخپله ثابتوي چې هغوی د دوی په خبرو باندې نور اعتبار نه لري، ځکه چې دوی په یوه هم عمل نه ده کړی. وخت چې څوک عمل ونه کړي په خپل گفتار باندې، هغه خو خپل اعتبار لاس ورکوي، عضویت بېدغه نه لري. ډېره مننه ستانیزی صاحب، کور ودان چې بحث مو راسره وکړ.